بسم الله الرحمن الرحیم. پاکستان د خپل تیر چلن لامل افغانستان د خو تمه نه کوي. د خیبر پختونخوا اعلی وزیر علي امین ګنډپور په قبلي سیمو کې روان نامنې د پاکستان دولت د پالیسۍ محصولیت کړی او زیاته کړې ده چې افغانستان باید پکې پړ ونه ګڼل شي. د پاکستان تر کنټرول لاندې قبلي سیمو او خیبر پختونخوا کې د نامنیو له زیاتېدو سره د افغانستان پر سرپرست حکومت یاد یوه چارواکي نیوکې هم مخ په ډیرېدو دي. پاکستاني چارواکي مدعي دي چې د یادو نامنیو تر شا د افغانستان د سرپرست حکومت لاسونه دي. خو اسلامي امارات د دغو ادعاو په مکرره توګه سره رد کړي دي او ویل دي چې افغانستان خاوره کې هیڅ وسلواله ډله نشته او هیڅ چاته اجازه ورنه کړي چې افغان خاوره د چا پر ضد استفاده سي. خو زموږ څو اساسي پوښتنې دا دي چې پاکستان آیا واقعا په تیر او اوس کې خپله جغرافیه د افغانستان پر ضد کارولې او که څنګه؟ پاکستان ولې په قبایلي سیمو کې د روان ناامنۍ پړه پر کابل اچوي او اسلام آباد ولې د خپل نامنۍ ریښې په کابل کې ګوري؟ سلامونه، وخت مو پخیر. زه شاغا سادات یم، تاسو ته د محراق بحث وړاندې کوم. په دې ټولو مسئله بر سره ډیر بحث وکړي. دوه تنه قدرمن میلمانه هر یو په سټوډیو کې راسره د پانتون استاد او د سیاسي چارو کارپو جاوید مومن صاحب او دغه راز د پاکستان څخه د پاکستان آزاد خبریال حسن خان صاحب دی. درنو میلمنو، کور مو واسه بحث کې مونږ سره برخه واخسته. خو استاد، کدی تر سو پاکستان د هر برید تر شا په ځانګړي توګه که په تیر ته مونږ یو نظر وکړو، تیر شل کاله د پاکستان خاوره د افغانانو پر ضد استفاده کېده، اوس برعکس وایي دوی اندېښنه لري چې افغان خاوره دوی پر ضد استفاده کېږي. آیا واقعا په تیره اوس کې د پاکستان جغرافیه د افغانستان پر ضد استفاده شوې او که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سادات صاحب سلامونه تاسو ته. علیکم حسن خان صاحب او ټولو قدرمن لیدونکو ته وړاندې کوم. لومړی خو دا چې کله چې دغه د پاکستان نوم اخلو، نو بیخي وضاحت ته تا ضرورت نه پیدا کیږي چې وضاحت ورکړل شي چې څه ډول یو هیواد ده. ځکه زموږ او تاسو په میلیونونو افغانان، نه یوازې دا چې ځوانان، بلکې حتی زموږ ماشومان هم پاکستان له نوم سره آشنا دي، ځکه چې په افغانستان کې ډیر ماشاءالله فعاله ده. نو د هغه لپاره پاکستان نوم اخیستو سره ټول پیژني چې څه ډول هیواد دی. ولې بیا هم غواړو چې د هغه په هکله وضاحت ورکړو؟ هغه دا چې پاکستان له کوم وخت نه چې رامنځته شوی دی، یعنې 1940 کال نه را په دې خوا، ډیر د تاسف ځای ده چې د یو ګاونډیتوب چې اصول دي چې هغه باید مراعت کړي، له افغانستان سره او افغانانو سره هغه اصول پر بنسټ باندې مخکې نه ده تللی. ځکه د یو ګاونډي اصول او حقوق چې کوم دي، هغه یې هیڅکله وخت نه دي ادا کړي. برعکس، افغانستان همیشه او د تل لپاره چې هر نظام راغلی دی، د دوستی او د مینې لاس ورته اوږد کړی په لومړیو کې، خو هیڅکله وخت دغه د دوستۍ لاس دوی نه ده قبول کړی دی، بلکې د دوستۍ په جامه کې دوی بیا دښمنۍ پیل کړي دي. نو پاکستان چې کوم استراتیژیک عمق په افغانستان کې لري، هغه دا ده چې یو خودکفا خپو ولاړ افغانستان هیڅکله وخت نه غواړي او نه زغم لري، بلکې دوی غواړي چې افغانستان د دوی تر ولکې لاندې وي، د دوی یوه صوبه وي، بهرنی سیاست د دوی تر کنټرول لاندې وي، سیمې د دوی تر کنټرول لاندې وي، نفوذ دوی ولري، نه غواړي چې له نورو هیوادونو سره په خاصه توګه لکه هند و نور هیوادونه چې دي دوی سره ښې اړیکې ولري. دا دوی استراتیژي ده په افغانستان کې. خو زه دا وایم چې اوس هغه وخت بدل شوی ده، اوس نه هغه پاکستان پاتې ده او نه هم هغه افغانستان پاتې ده، بلکې دوی د خپل په استراتیژي کې باید تغییر راولي. هغه تغییر په دې معنی ده که غواړي چې پاکستان له دغه بحران نه ووځي، نو افغانستان سره د ښې اړیکې د دې پر ځای چې په افغانستان باندې تورونه هر ځل تورونه پوری کړي، دوی د راسي په اقتصادي برخه کې د همکاري وکړي. دا اوس د ټاپي پروژه ده، کاسا زر پروژه ده، نورې پروژې دي په دې برخه کې راده چې همکاري دې وکړي. او په خیبر پختونخوا کې هغه خو د افغانستان خاوره ده، تاسو ته بهتره معلوم ده. لاړ سئ اسلام آباد وګورئ، کراچۍ وګورئ، لاهور وګورئ، بیا راسئ د پښتنو میشت پښتون میشت سیمې وګورئ چې کوم پرمختګ کړی ده. ځکه دوی په دې پوهیږي چې هیڅکله وخت دا خاوره زموږ نه کیږي،
مشکل او ستونزې په دې ځای کې پیدا کړي. بې تعلیمي هلته ده، زده کړې کوم هغه عصري پانتونونه ښه پانتونونه چې دي هغه په لاهور، پنجاب او په اسلام آباد کې دي. همدلته اوس پوښتنه پیدا کیږي، ولې په خیبر پختونخوا کې دغه جګړه روانه ده؟ ولې په لاهور کې، ولې په اسلام آباد کې، په دغو سیمو کې ولې دا جګړه نشته چې په دغه خیبر پختونخوا کې دغه نښتې روان دي او دغه ناخوالې روان دي، بیا هم هلته پښتانه پرې کوي؟ بلکل، یو دلیل خو دا ده چې دوی ته پښتون قوم د زغملو وړ نه دی، نه دوی ته د زغملو وړ دی او نه قدرتونو ته چې د دوی تر شا ولاړ دي. ځکه پښتون قوم هیڅکله وخت غلامی نمانی، یا دغه غټه ځانګړنه یې ده، خصوصیت هم ده چې غلامی نمانی، په هیڅ صورت نمانی. نو دا قوم یو میړانه لري، یو غیرت لري په دې برخه کې، یو دلیل دا ده. دویم دلیل چې هغه ستر دلیل دغه دا ده چې دا خاوره د خپل نه ګڼي دوی. که چیرته دوی دا خاوره د خپل وګڼي او په دې پوه شي چې دا خاوره زما ده، بیا هینن لکه څنګه چې په پنجاب او کراچۍ او لاهور او اسلام آباد کې کار کوي، بیا دلته هم دا تقریبا اویا درې اویا کاله کېږي دلته هم بیا دا همداسې کار کوه. خو دوی په دې پوهیږي چې دا خاوره زموږ هیڅکله وخت کېږي نه، فقط اوس یو د ابزارو د وسیلې په توګه کاروي. نو د همدې لپاره دلته یې دغه جګړه هم دلته ګرمه کړې ده، یو دلیل دا. بل دلیل دا ده چې زه فکر کومه دوی غواړي دغه سیمه ناامنه کړي، نه یوازې دا چې دوی، بلکې د دې تر شا چې کوم هیوادونه ولاړ ملاتړ یې کوي، غواړي خیبر پښتونخوا او همداسې بیا افغانستان نورې سیمې ناامنه کړي. خو زه فکر کوم چې اوس لوبه تغییر بدلون کړي، افغانستان نه دا جګړه وتې ده او جګړه اوس تر ډیره بریده پورې جنوب آسیا هغه کوم هیوادونه چې مهم هیوادونه دي هغو ته ورغلې ده. بیا په مرکزی آسیا هیوادونو کې غواړي چې دوی دغه جګړې ګرمې وساتي. اماله انده زه فکر کوم چې پاکستان باید خپل په ستراتیژیانو کې بیا ځلې فکر وکړي. که چیرته دا کار نه کوي، زه فکر کوم په پاکستان کې به اقتصادي او سیاسي ستونزې نوره هم زیاتېږي. خیر سي استاد، تاسو ته بیرته راګرځو. خان صاحب ستړي مشی، بس ته ښه راغلاست. که پیل لیدی چې نه تاسو نه وکړو، د خیبر پښتونخوا له وزیر علي امین ګنډپور ویلی په قبلی سیمو کې چې کومه روان ناامنۍ روانه، دا د پاکستان د پالیسۍ یو محصول یاد کړی دی. او ویل دي چې په تیرو څو لسیزو راهیسې، پنځو لسیزو راهیسې چې اووه حکومتونه په افغانستان تجربه کړل، د هیڅ حکومت سره وای پاکستان جوړ نه ده راغلی. ولې؟ او دغه څرګندونې د خیبر پښتونخوا د علي وزیر تاسې څنګه ارزوئ؟ ډېره مننه د پروګرام ګډونوالو ته هم سلام وایم. کما خبر چې د خیبر پښتونخوا لوی وزیر کړی ده، هغه خبره بالکل ټیکه او وخت وخت موږ هم دا خبرې کو چې پاکستان ډېره تېر شل کاله چې کوم دی د افغانستان حوالې سره یو غلطه پالیسي وه، او هغه دا وه چې په افغانستان کې یو جمهوري نظام و، ښه او بد و، هغه د خپل افغانانو نظام و. خو دا اوس چې کومه ټوله په افغانستان کې حکمرانه ده، دوی په پاکستان کې وو، د پاکستان خاوره یې استعمالوله، پاکستان کورونه وو، اوس هم د ډېرو کورونه دي، جایدادونه یې لرل. د دې ځای نه به تل افغانستان کې د افغان فوجانو یا خان صاحب زموږ غږ اورئ؟ هلې ځلې کولې او عام افغان هم ډېر زورلې کېده، عام افغان ته به هم ډېر کله کافي دماکه کله باغ کې کله بل ځای. نو دا خبره بالکل ټیک وه، د پاکستان دا خیال و چې یاره کله دا خلک راشي، نو د پاکستان چې کومې مسلې دي، خاصه توګه د دهشتګردو حوالې سره، کوم چې پاکستان په ډاکټر اشرف غني نه ګیله کوله چې په افغانستان کې پاکستان مخالف ډلې چې دي هغوی باندې افغان ګورنمنټ متصنه وي، نو د پاکستان دا خیال چې کله دا طالبان راشي، څوک چې د پاکستان ملګري ګڼ او د پاکستان دا خیال و چې دوی به ګنې د دې خلاف کاروایانی وکړي، اوس بس مکې دا وشوله په ځای دي هغوی کومې ښېګڼې چې ورسره پاکستان کړې وې د طالبانو سره، او د دې د طالبانو د کورنو سره، د دوی د سره، نو د دوی خیال پاکستان کې چې طالبان او اوس دغه د روبلې مظاهرات خلک استمشمران دي، او پاکستان په خیبر پښتونخوا کې کوم کې د ولس خلاف یا د پوځ خلاف کوم کارونه کوي، نو د دې مخنیوي به
ونیسي خو د بده قسمت هغه ونه شوله او تاسو کتلی چې دي چې هغوی ټي ټي پي نه صرف ساتي ټي ټي پي روزي ټي ټي پي هلته کې چې کوم دی مکمل اختیار حاصل دی د هغوی بلکې بعضې حملې داسې شوي دي چې په هغې کې د افغان طالبانو کسان هم پکې شامل دي نو دا بنیادي وجه وه او الیمین ګنډاپور دغې ته اشاره کوي. خان صاحب په دې به هغه نه چې اوس یې طالبان د غلطه ول ښه دا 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 به درسره ځینې کسان ومني ځینې به درسره ونه مني. روس چې کله په افغانستان یرغل وکړ قدرتونو چې په افغانستان یرغل وکړ همدغه افغانانو پرې نه ښود چې په پاکستان برید وکړي تر څو په پاکستان کې پاکستان ویجاړ کړي په میلیونه افغانان هلته ووژل شول مقابله یې وکړه چې تر څو پاکستان ونه نیسي. ښه د پاکستان نه وروسته صاحب افغانستان سره یې اړیکې موږ وبولو کې غلند نظر وکړو تیرو څو لسیزو راهیسې هیڅ حکومت سره جوړ نه دی راغلی. اسلامي امارات بیا وایي چې موږ د پاکستان هغه نامشروع غوښتنې چې دا په هیڅ صورت سره نه منو. هغه وایي ټي ټي پي د ټي پي په افغانستان کې نشته ثبوت شواهد دوی راته وړاندې کړي. څنګه وایي د ډیورنډ فرضي کرښې په اوږدو کې چې د دوی امنیتي ځواکونه دي استخبارات دي بامیې اتم هم لرئ بیا څنګه یې تاسې خاورې ته درځي او تاسې په سیمو کې بریدونه ترسره کوي او بل داسې ولې په خیبر پختونخوا کې دغه جګړه روانده ولې په لاهور ولې په نورو سیمو کې نشته؟ ګوره بنیادي خبره دا ده که افغان طالبان یا امارت اسلامي دا نه مني چې ټي ټي پي نشته نو دا خو ټوله دنیا لګیا ده ملل متحده هم لګیا ده او افغان طالبان په دې باندې ښه پوهېږي او دا افغان طالبان تاسو ته خو ما وویل چې دا پاکستان کې پاتې شي وو په افغانستان کې دا شل کاله چې کړي دي نو پاکستانیانو خو نه دي خلاص کړي همدا ملګري وو چې نن په افغانستان کې خان صاحب اسلامي امارت وایي خان صاحب اسلامي امارت وایي اسلامي امارت وایي چې د پاکستان تر 55 پورې غړي نیول شوی دی د داعش سره اړیکې نیولې او دلته غوښتل چې بریدونه ترسره کړي. یو ښه بېلګه یې په ټرمپ باندې چې کوم برید ترسره کوو دا مؤثر هم دی په پاکستان غړی اوسه په ټرمپ باندې برید ترسره کوو وایي اصلي تر وسله والې ډلې پاکستان کې دي. ټیک شه زه دغه نه انکار نه کوم ای په پاکستان کې باندې ځکه چې دا تیر کم 50 کال د افغانستان حالات پاتې شروع داس یو ملک هم نه دی چې هغه متاثر شوی نه دی د دهشتګردۍ نه. خو دا ټیم کې د دهشتګردۍ مرکزونه چیرته دي؟ افغان متحده څه وایي؟ افغان متحده چا په طرف هم نه ده. نور ګاونډي هیوادونه څه وایي؟ ایران ته څه خطره ده؟ تاجکستان ته ده؟ ازبکستان ته ده؟ یا چین ته ده؟ یا پاکستان ته ده؟ ګوره یو خدای دې جزه خبره نه تر اوسه پورې افغان خاور نه چا ته ګواښ نه ده پیښ شوی. د دې عملی کوم چا ثبوت نه ده وړاندې شوی چې افغان خاور دوی پر ضد وړاندې شوی که ثبوت شواهد لري خو وړاندې کې ملګرو ملتونو امنیت شورا ته اسلامي امارت ته وړاندې کې چې د خبره ډیپلوماسۍ د ژبې لارې حل شي. بالکل ستاسو خبره ټیک ده خو داسې خبره د ثبوت خو ما او تاله به نه راکوي یعنی یو ځل نه لس ځله ورسره ثبوتونه میلاو دي او که اسلامي امارت وایي نو سبب بیا هم ورکړي دا دومره دی که دی که څه ضد نه دي په کار مونږ له ګوره دا دهشتګرد چې کوم دي دا مشترکه دشمنان دي. یو په دې خبره مونږ له سوچ په کار دی چې پاکستاني دهشتګرد دي که نه زه به د هغه دفاع کوم هغه ښه سړی دی او افغان دهشتګرد چې کوم دی هغه خراب دی. که دهشتګرد دهشتګرد دی دا هغه مذهب خو دا هغه نو قومیت او دا هغه نه چې کوم دی خطه شته هغه کار دی اولس جوړل او د دغه خلاف کارونه کول. اوس که امارت اسلامي دا خبره کوي نو دا یو خو نه ده چې پاکستان نه شته دی هغه ځانې چشته جوړې چېرته ومشتلې شو دا کسان کوم دی او د دوی دا جرګې چېرته کېږي د دوی دا مرکې چېرته کېږي نو دا ستاسو خبره زه منم زه په تا باندې دا خبره نه منم ثابتولی چې یاره افغان طالبان کې دروغ وایي یا ته دا وایي چې بالکل هغوی رښتیا وایي. خبره دا ده چې حالاتو ته به ګورو چې افغان طالبان چاچ چې پاکستان ساتلی او دا به تاسو منه سلامات شي. عزتمند لیدونکو سم زوی لاندې د میتل د می ورسته هم بحث ته وایم. عزتمند لیدونکو به هم خراغ لاست. ها استاد حسن خان وایي چې د اسلامي امارت پاکستان سره لا هم د دوی افغان خاورې دوی پر ضد کارول کېږي وایي ثبوتونه شته شواهد څه ولې دا دواړه حکومتونه دغه ثبوتونه یو بل سره نه شریکوي دغه د ډیپلوماسۍ د ژبې له لارې حل کړي. یو بله موضوع داسې د موږ افغاني ټولنې کې که ماشوم وبولې
نه ډیورن پر ذکر خو سره مانی له پکتیا نه تر پکتیکا نه د ستر کوناړه پورې دا خد نه مانی ور سره په صورت نه مانی ور سره ولی پاکستان بیا هم هڅه کوي کوخخ کوي چې د خپل نامړی پړه پر کابل واچوي دا ستونزه به څنګه حل سی بل خره غلار څه شي کېدل شي لمړی خدا چې صدا صاحب حسن خان صاحب ته په احترام سره په پا پاکستان کې د سړیر خانان دي چې حقیقت نشي ویلای او د واقعیت هغه د حق غږ نسی وچتولی داسې خانان ډیر دي دی او داسې خانان هم ډیر کم دي چې هغوی د حق آواز وچت کړی ده لکه خدای پاک بخلی ګیلمن تاسو ولیدی اوس وخته مخکې چې خدای دې وبخښي هغه لکه نور کسان خو هغه دوی ټارګیټ یې نه پرېږدي نو حسن خان صاحب هم ملامت نه دی ګرم نه دی نو هلته چې هر څوک وي چې څومره لس ظلم چې ورته خان خان ووایي حق ویل ډېر زیات ګران دي خو زه دا په دې پوهېږم ځکه حسن خان صاحب خپله تجربه لري او په دې پوهېږي د پاکستان تاریخ هم ورته معلوم ده حکومتونه هم ورته معلوم دي زه دا وایم چې حسن خان صاحب دا خبره وکړه چې طالبان په پاکستان کې ول او دا خوش قسمتي ده او بیا ځان ته وایي چې ټي ټي پي دا دهشتګر دي زه دا وایم چې دوی چې خپل یو اسلامي نظام لپاره مبارزه وکړه خو هغوی هم یو اسلامي نظام لپاره مبارزه کوي بیا تفاوت ولې ورکوي ته د خپل ته وایي چې هغه دهشتګر دي او بیا نورو ته بل شی وایي یو تفاوت دا د تیر شل کاله د هغوی خاوره په افغانانو پر ضد استفاده شوه اوس دا وایي شل کاله نه ده شل کاله نه ده سادا صاحب له کوم وخت نه له کوم تاریخ نه چې پاکستان رامنځته شوی ده اصلا د پاکستان موجودیت د همدې لپاره و چې په سیمه کې باید یو کرای شوی هیواد وي او د غټو هیوادونو سترو هیوادونو ګټې دلته خوندي وساتي زما هدف دلته دا ده چې که ټي ټي پي دغه د دوی خپل ستونزې دي او بل د پرویز مشرف لیکنه او کتاب به حسن خان لوستی وي چې هغه خپل په کتاب کې چې ویلي دي د افغانانو په هکله او د خپل د نظام په هکله او د هغوی د خپل کوم کسان یې هلته روزل او د څه لپاره یې روزل هغه ټول واضح دي نو وضاحت ته ضرورت هم نه ده او ځکه دلته که وضاحت ورکړو ډیر وخت غواړي موږ دا وایو چې ټي ټي پي په پاکستان کې کېده هغه خپله ستونزه لري وس په افغانستان کې سمه ده په افغانستان کې تیر جمهوریت او که هر ستونزه یو مشکل و خو هغه د مشکل حل سو اسلامي نظام راغی صحیح ده د 2015 کې جوړ شوی مثال وایم ټي ټي پي کړه غلای ده ټي ټي پي حل ته خو تیر جمهوریت کې خو هغه کړنه چې اوس په پاکستان کې کیږي په لاهور او اسلام آباد او کراچۍ کې دی کې اخو الحمدلله په افغانستان کې په دشل کالو کې منول نو په هغه کړنه چې هغه اصلا اسلامي نه مني ورسره بيخي اصول نه مني هغه کړنه چې تر سره کیږي نو تاسو خپل حل کې هغه ستونزې مر سره حل کې مشکل مر سره حل کړی افغانان باندې ولې دا پړه واچوي او بل تاسو ماته سه بیلګه وخی چې د افغانستان خاوره دی او ګاونډي پر وړاندې کارول شوی افغانان هیڅ کله وخت داسې بغیرتی نه کوي او نه یې په ژوند کې کړی ده چې د خپل خاورې نه یو چا ته ځای ورکړي چې د بل په خاوره باندې هغه تجاوز وسي تیری وسي افغانانو همیش د نورو خاوره ساتلې اوس که د مجاهدینو په وخت کې مو تاسو به لیده جهاد د افغانستان دفاع له پاکستان دا څه معنا وه خو ډېرو هیوادونو نه یې دفاع وکړه له هغه جهاد سره نه یوازې دا چې د افغانستان له خاورې دفاع وشوه بلکل یعنی نه یوازې دا چې د افغانستان له خاورې نه د افغانانو ناموس او عزت نه یې دفاع وکړه پاکستانیانو او پنجابیانو له عزت نه هم دفاع وکړه کنه د هغوی عزت هم لوټ شوی و په هغه وخت کې نو چې د خپل عزت ساتي د نور عزت ساتي بیا څومره دا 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 وجدان مني چې خپل خاوره به د نور خاورو باندې په کاروي خو ما هدف دا ده چې افغانان هیڅ کله وخت نه دا کار کوي او نه دا شواهد لري ځکه چې پرته له شواهدو نه دا پرې چې اوس د کوم وزیر یا د پښتونخوا چې کوم غړي دا خبره کړې دا حقیقتونه دي بلکل ځکه دا حقیقتونه دي هغه په دې پوهېږي او دا جرأت یې کړی ده او زه د دې جرأت ته سلام وایم چې په داسې یو ځای کې دا جرأت یې کړی ده حقیقت یې ویلي دي نو حسن خان صاحب نه مې هیله دا ده چې راځئ واقعیتونه ووایو دغه مرګ و ژوند د الله لاس کې ده که وغواړو که ونه غواړو پاکستان ډیر کسان ټارګیټ کړه په افغانستان کې ډیر کسان په شهادت ورسول په پښتونخوا کې ډیر کسان په شهادت ورسول خو دغه شهادتونه دغه وژلو ځای ونینیوه که یو افغان وژني دوه افغانه نور پیدا کیږي په هماغسې با غیرت افغانان چې د دوی په وړاندې ودرېږي او د حق آواز اوچت کړي نو ښه دا ده چې راځئ چې حقیقتونه ووایو که سند وي خو ملګري ملتونو سازمان ته دې وړاندې کړي تر پرونه همدغه تاسو ویلې چې نه دلته دهشتګر سه نه د پاکستان خاوره کارول کیږي نن ته راځئ وایې چې نه دغه شل کاله
طالبان من ساتلی ول من په افغانستان پر وړاندې کارول خو له دې ښکاري چې تاسو نفاق اچوي اوس په تیره کې تاسو نظام له طالب ملا سره غوښته په جګړه کې اخته کی اوس چې اسلامي امارت راغلی ده اوس چې یو امن راغلی ده او اوس چې کومې لاسته راوړنې د افغان د اوسنی حکومت لري له دې سره دوی اوس غواړي چې د افغانانو ذهنیتونه د اسلامي امارت پر وړاندې وکاروي چې نه دا خو اسلامي امارت خو دغه رقم خلک ول نو د ده پر وړاندې راپورته شي اوس افغانان ویښیر شوي دي افغانان هیڅکله وخت دا غواړي نه چې دا کار وشي او نه افغانان دا کار غواړي چې وکړي ځکه که د اسلامي امارت اوسني حاکمانو سره کومې ستونزې چې لري هغه افغانان خو هغه د په مېړانه ورته وایي د خپلې ستونزې دي ولې د تا پر وړاندې طالب غیر طالب هر افغان چې دی تا په لاندې بیا ولاړ ده په یو غږ سره بیا هغه موږ نه منو ځکه موږ هیڅکله وخت نه منو چې موږ اوسني حکومت سره د خلکو فاصله زیاته کړو هغه هم ستا په خبره تا تر پرون یو شی ویلی نن بل شی وایي نو چې پرون دې دا خبره نه کوله نن ولې دا خبره کوي او بله مسله دا ده سادات صاحب چې هیڅ یو باوجدان افغان نه مني چې د بل چا غلامي وکړي دوی په دې فکر کې ول چې راځي اسلامي امارت چې حاکم است او نو څه چې فرمایش زه ورکوم هغه به مني تر پرونه پورې هغه یو ډله وه نن یو حکومت ده یو حکومت ده حکومت تا سره دولت په دولت معامله کوي تاسو کوم شرایط ما وایي په هغه مني شرایط تا سره نه مني کوم شرایط به ایستاسو باندې هغه شرایط دا دي چې دلته به ځینې ګاونډي هیوادونه لکه هندوستان نفوس هندوستان سره به اړیکې نه لري بهرنی سیاست د دوی په فرمایش به وي کوم کورنی سیاست چې کوم فرمایشونه دي هغه به د دوی په فرمایش وي دا هغه مسایل دي چې دوی غواړي هغه شرایط په دوی وضع کړي خو زه فکر نه کوم چې هغه شرایط به ومنل شي افغانان ته د منلو وړ نه دي بیرته راګرځو درته ښه خان صاحب هیڅ افغان در سره نه منسي ډیورنډ پر ذکر ښه باندې د ازغان تار وغځوئ یا بشپړې کوي دغه راز د خیبر پښتونخوا له وزیر ویل دي چې په تیرو څو لسیزو کې پاکستان خپل هوایی اډې د افغان امریکایانو باندې پلورلې و په افغانستان کې عملیات ترسره کول ولې دا د خپل امنیت په کې پاتې راغلی استئ په نورو هیوادونو اچوئ یا په بل هیواد باندې اچوئ دا به تر کله پورې دا دوام لري ولې دا حل لار ورته نه پیدا کوئ خان صاحب زموږ غږ اورئ لم بیا خود یو خبره کوم د ملګري وویل چې یاره زه حقیقت نه وایم او دی وایي چې د حقیقت وایي کیدای شي چې نه پوهېږم حقیقت څه شی دی رښتیا څه شی دی او پرسپکټیو یا نقطې نظر څه شی دی کیدای شي د دغه نقطې نظر د دغه نقطې نظر کې زه دروغ وایم او زه لکه دا سوینو کیدای شي دغه نقطه نظر ټکي زمانه هو یو خبره ده چې که مشرف په خپل کتاب کې لیکلی دي چې مونږ افغانانو سره دغه کول نو هغه څوک یادول خو دغه طالبان ملګري یادول که نه چې دوی دلته کې وو او دوی به مو بچ کول د امریکې نه بچ کول د ټولو نه بچ کول څه مجبورې وې امریکې سره تعاون کو خو اشاته دا خو امریکا مو وایي ستاسو چې نن کومه نوې ملګرې ده هغوی دا خبره کوي چې یاره پاکستان مونږ سره زیاتې دا کوو دوکه دا کوله چې دا طالبان به دوی ساتل زموږ نه به بچ ساتل دوی له به خان صاحب خپل بس ته کراو ګرځېږو خان صاحب خپل بس ته کراو ګرځېږو پوښتنه زما ځواب نه سلام دغه ټي ټي پي اعلامي ورکوي وای مونږ د پاکستان له بدني نه راوچت شوی پاکستان کې د سوداګر زموږ ملاتړ کوي او پاکستان کې د خلکو حقوق نه ورکول کیږي مجبورې دي خلک چې دغه نظام پر وړاندې پاسونه کړي او دغه نظام پر وړاندې ودرېږي د ټي ټي پی امیر څوک دی ټي ټي پی ټي ټي پی چا سره دا غوی امیر څوک دی مولا احمد الله سره خو تاسو د خپل هیواد د ستونزې حل کړئ دا څه کارو کوم چې له ما خپل خبرې ته پیدا ضروري نه چې تکم جواب واړی زه خو ستاده پر پاکستان ته هم بده وایم زما خدای نه دی چې کله پاکستان سپین باز دی افغان چې کوم دی دا حقیقت کویل سي خان صاحب ګلمن وزیر پاغه ډول سره په شهادت ورسره دغه نور کسان دي چې حقایق وایي لمن ضرورت کې پاکستان ګوره نو کو تاسو خبره تفریح خو د منور نو کې دي چې زه دې مهرباني انټرنیټ هم ډیر کمزور دی جواب ورکړي خدام ګوره یو خبره ده ما په خیال دا ښه ډیبیټ نه دی ښه ډیسکشن نه دی تاسو ما ووره
کیدی شي د خپل خبرو مهرباني کوم او تاسو چې څنګه مهرباني حوصله سره وروه مهرباني لګاو لګاو سره به کوم ګوره دا جګړه نه تاسو ختموي شي او نه زه ختموي شي مونږ په دې پروګرام کې چې کوم دی مونږ به سمستلې حل کوو او تاسو خپل خبره کوي زه خپل خبره کوم ګوره مهرباني خان صاحب د دې حقیقت نه تاسو انکار پاکستان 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 دا دنیا القاعدہ پکتیکا کې پکتیا کې زابل کې کونړ کې نو دا ټول دغه څه ندی نو ګوره زه خو تاسو یو خبره کوم زه دا نه وایم چې تاسو دروغ وایي زه رښتیا وایم یا پاکستان ډیر پاک ملک دی افغانستان خراب ملک دی افغانستان پاک دی وروره دا مسله زمونږ مشترکه مسله ده د تیرو څلوېښتو کالو نه افغانستان کې یو حالات دی دا هغه کې نشي زم موارد زه دا نه وایم چې یوازې نه مزي موارد خو لږ بخپل ګریوان کې ګورو طالبان طالبانو پس جمہوریتیان را لیل اگوی دا طالبانو غار شیل لرکا وست پس بیا طالبان را لیل اگوی بیا دا سر حالا رسا که دل اشی خان صاحب حالا رسا که دل اشی لگا او سلو وقفا وقت کم دا خان صاحب سم وقفا یه پاکستان دا پاکستان موائی زی پاکستان زی پاکستان زی مین زمان زی دا خیلی دا خبر کمان زی دا افغانستان دا امن خبر کم زمان بلکونو افغان خویند میند نه طالبان را له اوله کا پاکستان ته افغانان غریبانان رو تختیدل کله امریکای به زبه بوزم کله برتانی به زبه بوزم یو ملک نه بوزي واپس افغانستان ته دیر نه نظر زی نړی چې کوم ده هر طرف ته جازونه پورې خلک هم قتل دا پاکستان ته وی چې دا هوایی جاز نګونی سه خبره ده زه تاسو ته سلام کړه دې لګه پاو سره خبرې وو لګه پاو سره خبرې وو افغانستان کې چې دا وخت کوم حالات دي نړۍ سره مسلې دي پاکستان ته مسلې دي کې دي شي د پاکستان د سمستلو نه تاسو سم مسلې دي سلامات سي سو سانيو کې استاد د حسن خان صاحب خبر ته جواب سره سو سانيو کې له یو شی وایم تر سو چې په جنوب آسیا کې دا پاکستان وي او په ختیځو هیوادو کې اسرائیل وي دا نړۍ په آرام نه پاتې کیږي او بله مسله دا ده که افغانانو پناه وړي د خپل پښتنو ورونو ته یې پناه وړې ده زه دا وایم چې پاکستان په خپل پالیسیانو کې د تغییر راولي او تغییر د دې لامل کیدلی شي غیر له هغه نه فکر نه کوم چې په دې تورونو باندې څه وسي او بل دا چې طالبانو نه دا هم هیر نه دي چې د پاکستان نه په بی 52 باندې د دوی نظام یې ړنګ کړ او په پاکستان په زندانونه یې ترې ډک کړ او په هغه بې عزتۍ وویستل نو له دوی نه دا تمه نه شي کېدلی چې دوی د هر څه پاکستان وایي هغه به دوی ترسره کوي استاد خان صاحب کور مواد سپاس کوم سره برخه اخیستې وي عزتمن لیدونکو بس ما دلته پای ته ورسېد تر بلې خبرونه ستاسو په حضور کې حاضرېږو په لوی واحد رب مسپار لوی علامو مل شه له لیدلو مو مننه